د جمعې ورځ وه او فارمېدو سیمې ته راغلو. دا اول ځل دی چې ما بېتاب صاحب فارمېدو له راځو. یو ملګري جوار هم تازه رسېدلي وو. نو انشاءالله چې نن به ډاډ هم د خیره سره دغه کوو پخوو. او لکه چې اخرنۍ شپې هم دي که نه؟ اخرنۍ شپې دي ځکه چې بیخي زه یم دا به د جوارو اخرنی فصل او ډېر زیات یې کرلي دي که نه؟ روغ 40 جیره به دي. او دلته جوار اوس هم شته دی که نه؟ لکه شیطاني غوندې به دا وګو چې مطلب که څوک ملګری یار دوست لري فارمېدو کې بس جوار رسېدلي دي. او دا خوږې شپې اوس ځکه دي چې دا د دې ټیم جوار چې دي دې ته د وخت جوار وایي. دا ډېر خواږه هم دي. دا خواږه دي او دا وخت د ډېرو ملګرو لري که نه چې زه ملګرو باندې ډېر آباد یم. نو زه یم چې د ډاډې به یې د خاص خاص ملګري که نه دا هم دي. نو خبره دا ده چې زموږ ملګري خو الحمدلله ډېر زیات دي که نه؟ خو دا ساحه ډېره لرې هم ده که نه؟ مطلب دلته راتګ هم دغه غواړي لږ. همداسې ده. توکل په خدای جوار پکې مه راوله قاري صاحب محترم. نو یوازې ما او بېتاب صاحب راوله ځکه چې دا اول کیمرامین هم داسې ډېر بلد راته نه ښکاره کېږي. خو که څه پکې نه ښکاره کېده د هغې موږ بښنه غواړو. بیا به وروسته په ویډیو کې دوی باندې دغه کړو همدې باندې به یې واچو په خیر سره که نه؟ لکه دا ځای مې په دې ډېر خوښ شو که نه چې دا ځای چې دا ځای دی که نه او موږ رالو دې ځای ته نو دا به ځای مې چې د اوبو پرته دي. دلته اوبه ډېرې دي که نه؟ بل د کوچیانو خیمې دي د ګونډې سر ته. هلته مې ماشومان ولي د هغې ډېر خوند راکړ. پخوا به یې د اوښانو باندې پاس ماشومان اچولي وو که نه؟ خرو باندې به یې دا د سیرلي وو د مېږو بچي به وو هغې به ډېر خوند کاوه. دا دولتي ځمکې دي او دلته کلیوالو سیمه والو ته هېوادوالو ته په اجاره ورکړي دي. تازه پکې د مالټو ونې دغه کړي نال کړي دي. نو دا به یوه ګټه وي ځکه په ټوله خواتمي یا فصلونو ته خلک سرې ورکوي او اوبه کوي اوبه کوي. دولت له دا فایده ده چې د بوټي نګهداري پکې کېږي ساتنه پکې کېږي او باقاعده دوی ته هم یو قسم فایده نوره رسېږي چې مالټه به هم قوي شي ځمکه هم آبادېږي پکې هېوادوالو ته هم یو فایده رسېږي. دولت له د اجارې د پیسو سره سره د مالټو د بوټو ساتنه دا نو ټولې ګټې یعنې مطلب دا ډېر ښه پلان باندې کار شوی دی. بلکل. او نو وطن مطلب د جوړېدو په طرف باندې دی او مشران چې دي هغوی مطلب ټول کارونه په حکمتونو باندې کوي. نو دا زموږ ویډیو وه لنډه غونډه په دې هیله چې تاسو د خوښۍ وړ وګرځي. که څوک یار دوست لرئ او موږ پسې مه کېږئ خیر دی که نه؟ او مه زموږ شیطاني منئ خو سړي وږي ډېر کرلي دي که نه؟ خدای په امان.